خوځه کې بیا بیا دا خبره کوم چې په ستان مې ایم پی ایس کې پی ٹی آئی سره یو ترجمان نشته چې یو ترجمان خدا سي ولګي چې دې سملای تر اتلې کې او کم از کم دې هاوس ته جواب ورکول شي ور دې نه د انکار نشي کولې چې دا دای نه دې لګولې دا چارا اوس ته دې او کدی یې لړکول شي دې دې در کی کنه اغه جی اے سپیکر سے پختہ نہیں ہو تیرے کاپور دے رہا ہے اور جو خود خیل ہے اور دا نمار اور دا صحابہ رہے اور دا چانگلے جاؤ گھر ملکہ دے اور دا ربا جاؤ گھر دا دول پختہ نہیں ہو دا پختہ نو پورے خندالا ذرا دنہ تپوس کو ماں کہ ایک کچھ پتلی تا لچا اجازت در کرے چھ سوائے چھ سوائے مذاکرات کو چاہے سر مذاکرات کا ہے هغه چا سره مذاکرات کوي چې د هغې علاقه موږ دلته جوماتونو کې جنابې پورته کړي هغه چا سره مذاکرات کوي چې موږ په سکولونو کې د خپلو بچو بچیانو جنابې پورته کړي دي ولې ګمان دې په پښتنو څه شوی دی موږ پښتانه یو او دې وسه په دې یو چې ریاست له موږ آواز نه اوري حکومت حال دار ہے پولیس غریبانان کا اجازت نشتے او داغ خلق پر رحم و کرم یو سنگ زمار اور خبر اکڑا پا خیبر کے بعد آمن مارچ کی گی پدرے مرض بدیا گا مشران بنی ایف آئی آر کی گی لانت کو ہم پاگا ایف آئی آر او آگا مشران توائل غوالم چنن دے دہشت گرد سرا دا توپک ذاتی نہ دے من پختانی ہوں من یو بل پیجنو پا ذاتی ٹوپت کی دور زور نی چی پینزے سالی اخکال ریاست سرو چندی دی دا بسوکو من دا سرکاری ٹوپک دے بیا بیا وام چی دا سرکاری ٹوپک دے جناب سپیکر سے چی دامن خبر اچی گی جی